نن می موضوع صرف او صرف د الله نه په خوف او یرا ده د الله نه یرا د الله نه خوف دا زلون تخکت کول پکار دی الله جل جلاله مون انسانان پیدا کړو ټول وای الحمدلله بیا انسانانو کې الله د امام الانبیاء یعنی د هغه نبی امتیان الله پیدا کړو کم نبی چې د تمامو پیغمبرانو امام جوړ شو مونږ د هغه نبی صلی الله علیه وسلم امتیان یو چې 124,000 پیغمبران شاته امام الانبیاء د ټولو روان دي ولاړو قسم په خدای زمونږ نبی اوچت زمونږ د نبی شان اوچت زمونږ د نبی سنت اوچت زمونږ د نبی اخلاق اوچت زمونږ د نبی کردار اوچت زمونږ د نبی صفت اوچت مونږ او تاسو لا نن په داسې خوشحالۍ کې حاضری الله را نصیب کړه چې خلق دا سنت بدنامی بدرنګۍ په څه باندې په فسق او فجور سره په غلطو مجالس سره نن انشاءالله د مجلس اثر عمدغه وي سادات خپلم نیکان دي الحمدلله خو صحبت د نیکانو سره چې نورم جوړ شي نو دا پښتانه وایي چې په یو کې غوړي واچه نو بیا د الله نعمت الله جوړ شي نعمت د الله شي نو مونږ و تاسې نن الحمدلله سنت اسم سنت خوشحالی ده واده اسم خوشحالی ده او بیا په یو فکر کې اوس ناست یو چې مونږ د الله سره دا مجلس د جوړې ذریعه وګرځېږي ټولو وایي الحمدلله اے دی مجلس کی اللہ سرا عہد کو اللہ من معاف کا اللہ من دو گناہن نہ اوساتا قسم دے دی ودن کی چدا کم انسانان راضی سب ڈول او سرنا وے ازما ڈرے ور بھئی کے بنے پتہ لگی نا پرون ز تنگی نہ روانو پروڑ دے ٹل پلازے نہ چرا دی خواشو ندل دے او کس ناسو لو یا بلا ور سرا پرتاوا ما غدا ما لگاڑے ورتا ہوگا چې دا ځان سره او خېجو اړه له ور استاد ما ته ویل استاد جدا هو ډول والا دی نو ما لا سره دلته نه سه ضرور باندې وې دا که څوک داسي خوشاټاری پیراش نه ځان سره اوچت کی ما لیرا کډول مر سره او دی په خور ته تلو ما ځان سره اوچتولو ما ځان سره اوچتولو او ځکه دې په ما ملې تناسته نه الله دې ورته هدایت نصیب رونو دا ډولونه چې وای دا باجی چې وای دا نور سیزونه چې وای دا زمون په شانت انسانان دي دا چې ورته مخې ته تاویږي قسم دې دا زمون په شانت انسانان دي دې زړه کې او درد او خوف را وستل پکار دي دا انسان الله دې له پیدا کړي چې دا دې بل انسان مخ کې ګړيږي انسان خو ډیر اشرف المخلوقات دی لا ګوره د خلافت انعام چاته ورکو انسان ته ورکو چاته ورکو ملائکو تسوی انی جاعل فی الارض خلیفہ اے ملائکو ز پزمک باندی خلیفہ جوڑو ما عزیزانو ملائک پیدا دی نورانی مخلوق دے ملائکو نا علاوہ پیریان پیدا دی ناری مخلوق دے اللہ رب العالمین دو نورانی مخلوق نم خلیفہ نہ جوڑے یعنی پرشتی اللہ دو ناری مخلوق نم خلیفہ نہ جوڑی یعنی پیریان اللہ رب العالمین دو خاکی انسان نا خلیفہ جوڑے خلیفہ کردار بسوی خلیفہ بم دزان خیر خواوی خلیفہ بم د جہان خیر خواوی نند آدم علیہ الصلوۃ والسلام بچیوی دری مسلمانان زر مسلمانان ناسوی یو د آدم علیہ السلام بچے ورته گڑیگی اغا خلق عبرت ناخلی زر کی درد نرازی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نو میں دکوفی پکسو کی روان دے اے شف خیلو والا غیرت سرا نن بیان یو ایمانی غیرت سرا بیان ہو رہی یو ایمانی جذبی سر اللہ سر جوڑا اوکی عبداللہ ابن مسعود کوفہ کے روان دے چیر دے روان دے جواب راکے نا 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 جواب میلا انہوں شو کمزے روان دے بیا کمزے کوفہ دے علم خار کوفہ دے امام ابو حنیفہ
حنيفة رحمه الله دا علم خار دا علم سمندر دي اغا عبد الله ابن مسعود کو سكي روان دي نا گهان يوزه کی تماشا شروع دا سشروع دا سشروع دا جواب برا کوي شوق سرا تماشا شروع دا يو آوازي وقت راغي دير مزيدار آواز دي گانوي دير مزيدار آواز دي لوبوي دير مزيدار آواز دي سندروي عبدالله ابن مسعود مي وقي خدو دير مزيدار آواز دي مكان را روان دي دير خل آواز را روان دي دا آواز دا چاہ دے دا آواز دا چاہ دے ملگرو تو اے ملگرو کاش دا آواز دے یو قرآن خانو اے لا سنے برکر لیا الہ العالمین یا اللہ دی انسان آواز میں خخشو یا الہ العالمین دی جب باندی یا اللہ قرآن راولا یا اللہ دا زبان قرآن خانکا عبداللہ ابن مسعود می دعا اغوختا مکان تنیز دیشو خبری اغی کسانو اورے دے اغا سندرو والا اغا لوبو والا اغا مجلس کلا والا خلق توي دا کسوي دا کسوک دے چرا روان دے ورتوي دا شاگرد جنابی محمد الرسول اللہ دے سموے صلی اللہ صدر ندا سے لے رکھی بیا پتہ لگی اوے صلی اللہ بیا وے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواہ دي سوال ويتوال چه کاش چه پا دي زبان دا اللہ کتاب لوستل کے دلے دا خوڑی رخول آواز دے قسم دے دے بازو لوب ویوگو کم غیرت اللہ را اچھتے فورانی اگا عرص دا سچو یا اگا سیچ دا گانو سرویلے شی اگا پزمک اغر زولو خفے ورباندے کی خدا او ماتكو او بارا اوتو عبد الله ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما ده غي مبارك غارنا لا سنة چاپیر اکل او عبد الله ابن مسعود زان ترانیز دیکو فکار داده زی جمعی روز بانده ویم دا کمال نده چمال زمان بیان تا شیخ سپنگیره نوجوان تسپو والا او زور تغار ورکوم نه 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 دا خو اسم اللہ جوڑ کرے دا خو اللہ اسم خپل ذاکر او شاکر انسان گرزولے مال پکار دی چې زد اغی شرابی سرمین اکم کم شرابی چې د شرابو بینی د خلی نزی ولی دا انسان اللہ سم رخ کولے پیدا کرے قسم دے زما زړه دا غواړي زم یو انسان دی ولی نشئی جوړ شي دا خل الله دے جنت د شراب د پاره جوړ کړي دا غوونه الله د خپل کلام د اوریدو د پاره جنت کی ګرځول دي ته چې په دنیا کې غانه بجانی ووري دا لګ شپوی من پختانه وسو مړه واده دے ایس پته لګی نه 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 مجالس دا اللہ دے دین جوڑ کئی دا اللہ جل جلالہ سرا خودے پا منگ رحم کرے باچا سیب تا اللہ زوی ورکو اللہ ور تا کورتا دا دا ملگری را وستا اللہ جل جلالہ پا دی احسانو کو اوز دا دی پا دی عظیم خوشالی باندے دا اللہ شکر پکار دے کنا شکری جواب رکھے تولوئے سب پکار دے نچتر ڈمیو بجان راولے گانے بجانے دا خود اللہ نا بغاوت تینی زا اللہ ترم ترہ باندے خوشحالی راولا وزب دینا فرمانی کو دا مناسب دی ندی مناسب خواہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نومی دلوبی وین کنا سندر غاڑی نالا سنا چاپے رکل اغم جاری او دیم جاری عبداللہ ابن مسعود یا الہ العالمین سنگ منوکم دی سرا
يا الله تاور سر سمر مين اوکڑلا تاور سر سمر مين اوکڑ الله چه ده پس رکی در آوستل هر سي اخر زول او الله ستا مين واقستا اے عزیزانو اسندرغار سوگو طالبانو تاسی تم ویم دنیا پا مخ باندی چه ده بیان اوری اغوی تم ویم قسم دے اللہ دے چا شکل تا نگوری اللہ دے چا مال تا نگوری اللہ دے چا مال تا نگوری اللہ جل جلالہو دے انسان زرت گوری ستا گوری ستا گوری سندرغار ایسو گو تاسی بوئی جو خدای دا بسوکوی علماء پدی خبر اس پوئی گی عزیزانو دا سندرغاڑے اللہ لئی پسدق توبہ اویستا اللہ سر جوڑ اکڑا اللہ ار وقت پل بندت آواز گئی یہ زمان بندہ بغاوت دا خلق اوڑان دے اکو سرکشی دا خلق دا اوڑان دے اکڑا راش ما سر جوڑا دا خزنم پٹا اکا اللہ وے خزم پزان مخبروا بس ما تا اوے ربا چه اے رب زمان تالا توبه دا بے بدا گنانو کم اللہوی دی خزی تا دیم نخیم دوست دیم نخیم پلار لدیم نخیم رازم آسر پتا جوڑا اوکا اللہ دیر غیرتی دے من غیرتینی اوکا اللہ من غیرتینی اوکا اللہ جل جلالہو ما یو خبر گڑو دی بیننو کی موسیٰ علیہ السلام موسیٰ قوم تا باران غختو صحیح غختا ایلے که خدای بارانو کی موسیٰ علیہ السلام ٹول قوم در شابخیل و میری ترا اویستو وی رازی راشی اللہ نا دعا اوگارو ٹول قوم چراغے پرشتہ رازی موسیٰ علیہ السلام تا وی اللہ ویستا پا دی کسانو کی او گنانگار کستے دا اوباسا دا مجلس نے لرکا زب دربان دی باران اوارم دا قوم توبہ با دی قبولکم موسیٰ علیہ السلام مخراوارو یلکا تاسی کی او کستے او دا اللہ سرا جوڑ ندے اللہ ورسرا جوڑ ندے اللہ تی خفرے اغدی اوزی یرا ٹول خلق ناس دی سمو خیر لے تازہ کی زیو کست اویم چالکہ تازہ کی او کست او اغنی او گناہ کرے اغدی زیر پاسی گی واللہ ٹول بدا سی اخبر کی تسبیح اڑا ہوچی زخو نیم الحمدللہ بیت موسیٰ علیہ السلام مخی بدا چاپلار پاسی گی موسیٰ علیہ السلام خوازم جلالی دے آئی او کست سک دازہ کس پی براو سر لاندے لارو مرخواری موسیٰ علیہ السلام مخ کی بلا گنانگار سنگ پاسی یوزل موسیٰ علیہ السلام اعلان کئے پاسا سوک پاسی گنا بے اعلان کئے پاسے سوک در کی گنانگار دے پاسے عزیزانو چاہتا پتہ لگینا اگا گنانگار پزان پیو چدا گنا ما کرے دا فوراً نگو گنو تلاس گئی نبر لا سننسی زرکیو یا الہ العالمین یا اللہ زمان تاثر جوڑ دا خدا یا زمان دا گناہ نتو بدا یا اللہ لا سن پر تکو منا گوان دین برا باندی پویشی یا الہ العالمین پزر خود عالمی دین بعد بدا گناہ نکم یا اللہ پا ما پر دوا چوا موسیٰ علیہ السلام بے مخرا اڑی شابی پاسی پدی قوم باندی رحم اکی گندی باران نوری گی تول خلق ناس دینا گہان باران شروع شو موسیٰ علیہ السلام میں یو خواب الخواب اولی دل یا الہ العالمین باران دی نکولو ستا خو خواب ندی کولو یو خوارات ویچ ستا پڑلک گنانگار دے اگا گنانگار اوباسا زخویم سوکت مجلس نلا نلل یا اللہ بیادی قوم تا خجل شم خجالت شم دا برا پوری خاندی چی سوک پانسی دلو باران راگ پریشتر علا اید اللہ کلیمہ اگا کشد اللہ ورسر ورانوا اگید اللہ سر جوڑ اکڑلا یا اللہ اس خیرات او خینو اس ویسیم جوڑا کرے دا راتے اوخ ہے چھو اوخ ہے گورم چھتا سوگو
الله ورتوي اي كلمه اغه ما خپل خزته نه به خودله اما خپل خاندان نه به خودله نو تا ته به ول خیم اغه ما سره خپل کی سره جوړ شو باس الله وای اي سما بندا راځه ما سره جوړ وکا نو عبد الله ابن مسعود د کسر سره پلاس کلاس کی خودو کم خوازي اي عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه ویز خروانم سبق تزم یا چا تا سبق خیم شاگردانو تزم الله دا سندرغال نوم اخیر که اخلم چرمو خوشالشی دا سندر والا لوب والا ورتوی زم در سر زمان یلی کولی مجلس تی پری خودوی باس عبدالله ابن مسعود اولان دی دی و دیور پسی روان دی چکل مجلس تا ارسیدل عبدالله ابن مسعود پیزار اوباسی او دا سندرغاڑے پیزار چاہتا پری دینا یو شاگرد دی خوارا کاگی بل شاگرد دی خوارا کاگی او دی پیزار رواغستو دا سپلو لان دی تر پیسینی سر جخت انیولو عبداللہ ابن مسعود ورطوی دا سیکان زان سر دی جامعی وربان دی خراب ومہا ورتوی اے عبداللہ ابن مسعودا زما دی دخدے پزاد قسم وی کستا دے سپلو پوری خوروے پخدے قسم دے ما بزان ترانج کڑے وے اے عبداللہ ابن مسعودا ماند دنیا خکولا لاران ماد تا سر پلاس کی خودو کے دو دنیا خوندون شاد اغرزول د طالبانو مینس کی دا سندرغار امناس دی دا دا لوب و ینک امناس دی عبداللہ بن مسعود چی درس خلاس کو شاگردانو نا استاس دا پوس کی اے شاگردانو دا کم احادیث چی ما در تتلاوت کر سوک بے رات بیان کی سوک با دا احادیث ما تا دوبارو اوری آغا سندرغارے گتا اوچتای یا عبداللہ ابن مسعودا ما تا اجازتو گزبے در تورو ما نئی مدرسہ لی دلے نجومات تتلے نئی دا دیو بن مدرسہ پاس کرے دا نئی دا مدینی منوری جامعہ پاس کرے دا صحبتی صالح ترا صالح کو ندو صحبتی صالح ترا صالح کو ند صحبتی طالح ترا طالح کو ند رحمان بابا وے پس صحبت اولیاء و بسر زرشے کولوٹ او یا کانے د سہرا صحبت دا عبداللہ ابن مسعود حاصل لے ایسے با احادیث وورا والطالبان ٹول حیران دی دا دا عمر لسکال شاگردان ناس دی سوگم حدیث دنشی یادولے دا دا لارے مسافر علکہ دا غا پلان کے سندرغاڑے ندے وی بلکل اماغا سندرغاڑے دے چاچے بسندرے وال وی دا اماغا کس دے عزیزانو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اغا مبارک ورتسوئی ورتوئی دا عبداللہ ابن مسعود کمال ندے دی دا اللہ سر جوڑ اکڑا او اللہ دیر غیرتی انسان دے محبوب فرمائی التائب من الزنب کم اللہ زنب لہو دعڑ گناہ نہ دکڑے و عزیزانو زمن پر روایاتو کی روایت رازی عن زازان او بیوی عن عبداللہ ابن مسعود اغا زازان رحمہ اللہ پا تابعینو کی او سیادی گی لاغی سندرغاری نام صدا زازان رحمه اللہ اگر سندری چول اگر بید عبداللہ ابن مسعود دا سے شاگرد جوڑ شو چی بے بے دا طلباؤ در سنو تا دا مصطفیٰ دا احادیث درس ورکولو نتوبہ کما پکار دا دا زازان رحمه اللہ پکار دا کہ دا زازان توبہ موتا اوباسو عبد الرحمن بابا زمان توبی بارکی وی دانست گناہ کئی توبی اوباسی اے پوی انسانا اے انسانا پوی گناہ کے ہو توبی اوباسی عبد الرحمن بابا وی دادا دغیرن توبو زمان توبہ شا لدی توبو زمان توبہ شا مانا چی دلتا توبہ و علتا پہ حملہ
دا توبه توبه نه صحیح توبه به اوباسو عزیزانو د واده پروګرام دی ځوانانو تاسو ته یو خبره کوم الله سره جوړه وکئ پټه جوړه وکئ او ګناه کمه ګناه ده چې ته پې بالکل قادر شې ته ورباندې بالکل داسې چې ستا د لاس لاندې او دې وخت کې ته څه وې معاذ الله معاذ الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بنا باند قادر شو تنگی کی میبل اور اس بیانو ما اس سوچ دادے ارونو یو خبر در تکوم نن زمون نوجوانان خلق قسم دے گناہ تا پغی گورزی جرأت پکی پیدا شو شیطان جرأت ورکو یا زلمیا ته څومره ښکلی یې ته خو سونی ته چې یو ځل الله ته سجده ولګې زلمیا ستا سجده د الله په نیز سونه ده الله پرشتو ته وایي زما دې بنده ته وګوره ما ورته ځواني ورکړې ما ورته حسن ورکړی ما ورته جمال ورکړی خو چې کله په ګناه قادر شو ما نه ویریدو ګناه یې پرېښوده د دې بنده بخنه زه وکم که او نه کم پرشتې وایي یا الله قابل د بخنه دی خدای وایي یوازې بخل نه ورکوم خپل دیدار به ورنصیب کوم سلیمان بن یسار حج ته روان دی چېرته روان دی جواب راکړه چېرته روان دی موږ چې حج ته لاړ شو نو دا زموږ اجیان اکثر دغه داسې کوي دا بیکونه میکونه هر څه برابر او یا لکه تواب کې درنه خلق پیسې وایي موږ دومره حرامینو په تواب کې هم پیسې وو سړی د توبې سي ته لاړ شي اول ته هم د سړي بچی درنه نه جوړېږي ته بیخي د خر بچی ته بیا بیخي حمار ابن حمار ته دومره خبیثې تا کې دومره جرأت دی سلیمان بن یسار حج ته روان دی چېرته روان دی لاره کې شپه په مسافرو به راتلله نو بیا به چې کله هغوی د سفر سامان به ورسره وو تمبو به یې داسې ولګولو یا بیا بل څیز د ځان نه تاو کړو یاره ملګري ورته وایي چې سلیمان ورته وایي قربان وایا وایي د خرچې سامان نشته ایس را سره نشته داسې چل به وکړو چې پیسې به راغونډې کړو بازار نه به سامان راوړم غرمه ټیم دی یا ماښام ټیم دی او وایي ډېره ښه ده سلیمان بن یسار خاندانی طور سره سید دی څوک دی سید دی سیدان ډیر ښایسته وي قسم دی دوی چې موږ چې بوډاګان کېږي لکه د پشکال چندخان پړسیږو داسې دا سیدان چې بوډاګان کېږي ښایسته کېږي د الله داسې رحم دی ورباندې یو چې علم بوډا کېږي ښایسته کېږي یو چې سیدان بوډاګان کېږي ښایسته کېږي الله دې موږ کې روحاني حسن پیدا کړي چې جهان په ځان ښایسته کړو جهان راته وګوري هغوی زموږ نه د نبی علیہ السلام خسته سنت واخلی هغوی په هغې باندې عمل شروع کی نو سلیمان ډیر ښکلی دی د یسار زوی دی او ډیر مزیدار دی ځواني ده لرې نه یو ښځې په نظر کې اغستی و چې دا سړی به چیرته ځي دا زلمی به چیرته ځي یاره صاحب زنانه په نظر نیولی و النساء حبائل الشیاطین زنانه و نظان ساتی خان تازه خوچه موبایل اوچت کی بیخ موز دا لکان در سره خبرې کی گوری اکثر دا لکان ندی دا خوز آوازونه جوړی او تازه خوش آتار اونه پیسی زان تا ویدی که پیسی راولی گا و دی که راولی گا خودی تا و گوری عقل زان که پیدا کی دا خوک دا دید پارا جتا پر دو خوز سر بی خبری که الله اکبر حیا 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 دا ته چې کومې خور سره خبرې کې د دې خور هم یو ورور شته دی ګورې دا ذهن کې واچوه چې د دې خور ورور به زما د خور سره خبرې کوي مه کوئ د چا دروازې په کاڼو مه ولئ سلیمان مزیدار دی سلیمان ښایسته دی ښځې نظر کې نیولی دی سلیمان راغی زنانه د لرې نه ګوري دلتے تمبو پزان والے سلیمان تمبو کی پروتے دویم ملگر تین لارو زنانہ ٹول عرص گوری بازار لری دیں سنگولا بزی سربنت بزی لری بازار تروان دے زنانہ زان را رسی چکل تمبو خلی ترالان
د تمبو دروازه یې کوله وکړه ځان پسې واپس بند کړه سلیمان بن یسار مې ناستې د الله ذکر کوي پوګه باندې ورته لاس کېښودو اے زلمیه ما ته وګوره اے زلمیه ما ته متوجه شه سلیمان داسې ولیدل کله چې د پردۍ زنانه په مخ باندې نظر پریوتو زنانه د څوارلسمې سپوږمۍ ده پړقای مخ کې ښایسته ده سلیمان بن یسار مې الله رب العالمین ته په سجده باندې پریوتو یا اله العالمین ما خود شیطان نکړه اغستی وا ای الله تعالی پسی اغه زما دشمنا د خذ شکل کرا اولی گلو رب العالمین اس مت نخلاص کا ورتوی اے خوری کروٹی دی پکارای بار کینا ملگرے میرا روان دے زبط عام نخرم طالبای در کما ورتوی اے سلیمانا د روټۍ طعام وږی نه یما خپل عزت در کوما عزت در نه اخلمه ما سره جوړه وکا سلیمان بن یسار مې وی نه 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 زه روان یم بیت الله شریف ته که دستانه زر چنده ښایسته ښځه راشي زه به یې د رب العالمین په مینه ورنه کما بیا په سجده باندې پریوتو خزه پویا شولا بار زنانه لاړ چې کله کور ته ځي دننه په کور نوزی عزیزانو زنانه د مخ نه اوښکې روانې دي په مخ باندې مخ باندې لارې جوړې دي بچي ورته رالل اے مورې نن خو ستا مخ بدل دی اے مورې نن دې مخ بلبل شان ښکاري ورته وی اے بچیانو ټول عمر می بغاوت کی تیر کوم زنن د خدای سره جوړ کوما زد الله سره جوړ کوما خزا دلته په سجده پریوتا سلیمان بن یسار می حج تلاړو طواف د بیت الله کی طواف نه فارغ شو ناګهانه په خوب راغې خوب ور باندې غالب شو د بیت الله شریف پسنګ کې اود پروت ناګهانه خوب کې بهترین انسان راضی کله انسان راضی او هو نور لا ستوي سپوږ مې ستوي ډېر کله مزیدار د مخې پړقېږي ناګهانه ورتوي مننتا سوکي ډېر کله ډېر مزیدار هغه ورتوي انا یوسف بن یعقوب علیه الصلاة والسلام زی یوسف بن یعقوب ما اغا یوسف اغا یوسف چه تپ گنا قادر شوی او د زلیخین تا منډکړه ورتوی اوز اغا یوسف ما چه کل زلیخ پا ما بانرال ورتوی من انت سوکی تنسو کی زان را تا او آیا زو خود یعقوب علیہ السلام زوی ما تسو کی اگر تو اس سلیمان بن یسار ما ور تو تا اگ سلیمان تا اگ د یسار زوی چ ابل ورس په حسین او جمیل خزبان دی بالکل تقادر وی تا تزان اساتلو ور تو اوز بالکل اگ ایمان تا آغا یوسفی چی ده زلیخی نه ده زان ساته لیو وی آو بلکل ما زان ساته لیو خو ما تا اگورا زو پیغمبر پلار پیغمبر نیکه پیغمبر نبی ابن نبی ابن نبی ابن نبی زو پیغمبر یوسف پلار پیغمبر یعقوب نیکه پیغمبر اسحاق غور نیکه پیغمبر ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام تو خود یسار زوی ته چا زوی تو خود یسار زوی تو خود اگا چا زوی نه زچ د چا زوی ما الله اکبر یو عالم ور سره دا زید کړي وای دی ورته وی ته د یعقوب علیه الصلاۃ والسلام بچی وی زده امام زین العابدین زده حسین ابن علی زه
زد علي المرتضى زد فاطمة الزهراء زيما زد جناب محمد الرسول الله نسيما زد چان نسيما زد جناب محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم عزيزانو یاد ساتي قسم بخوي چچا لگ زان ساتلي گنا دير لگ تیموی خود انسان کم زیتا مقام یہ یاد ساتھ یہ سڑے وے زر کرتی دشپی زر رکاتا نفل کی دو زر سجدیشو سو سجدیشو خوز ما غنی شیخ دے بودا دے نور ماملا عظم دا سے سر خوڑلی دا شکر آور سوالیو او پا خود قسم دے دا ظلمے ندے دا نوجوان اللہ تا یو ظل شپک دو اخ کی توی کی پا دے سرگو باندے با اللہ دے جہنم اور حرام کی ظلمو ستاسی تندی کو رے اللہ تا دیر گران دی ستاسی دا اوخ کی اللہ تا دیر گران دی نو اللہ سر سکول پکار دی جوڑ پکار دا اے یاد ساتھائی چاچ اللہ سر جوڑ کری اے خلق کامیاب دی او چاچ دو گناہ نا بعد توبہ استلے او بے دو گناہ پا وقت دا اللہ نا یری دلے ولی من خاف مقام ربی ہی جنتان سوک چی زان تا اللہ مخیط کی او دا اللہ نا ویرے گی چیز اللہ تا بدا سے مخامخ کے گم یاد ساتھی دید پارا یو جنت ندے دو جنت دی حور مقصورات فی الخیام بے پاگی کی دا سی خزی ندی دا دنیا خزی بنائی دا خو امیر جگری التب حور مقصورات فی الخیام انشاءاللہ تحصیل با اللہ بندی ساتھ لی نند اللہ سر جوڑا پکار دا وہ دنوں کی دمر بغاوت مکوئی چی بے سبا پا حل باندے نپوئے گی یو خبرہ دوئی میں خبرہ دادا چو آد سنت تیرونو پا خدے قسم دے کل چی کم قوم دخپل دین پوری خندہ کری اقوم اللہ غلام گرزولے بنی اسرائیل ازاد قومو ولی اللہ غلامان اگرزول دی دخپل دین پوری خندہ شروع کرد او پا خدے قسم دے ودنو کی دول او سرنا داغ کم حالات من خوب اکثر بیاناتو تزو زبرون روانو میوزیتا پر ٹرالے کی خزے ناستے سکے ناستے سکے ٹرالے کی ناستے و خدایا دا مالدار خو خدای اسم داسې خود غریب د بدماشین هم د خدای وسات اخز غریب په کې ناس تا و پړک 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 وکړ به وچته شو مالدا بزان نه پويږي اوس ځکه د ټول بدن شیطان را گیر کړی دی و د غیرتی پختون لوري ته د دې لپاره ستاد خپل مخ الله پیدا کړي چې ته په روډ باندې خلکو ته خپل مخ ہے ته دې خپل خاون سره وفا نه کې دا خوستا هغه خاوند دی ستا په واده باندې هغه بلا پیسې لګولې وې ته یې ډېره درنه راوستې وې ته ځان ولې دومره کمزوری دی خو زله ثابتې مخ پټ کا مخ باندې پرده واچوه اے فاطمه رضی الله عنها چې وفات کېده علي شیر خدا ته وی نور کار به دې خپل وي خو وصیت مې دا دی ما به د شپې خښې ما به څه ټایم خښې جواب راکړې څه ټایم شپا او جنازه به پلانکې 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 وړي نو شیعگان ورپورې څه مشهوره کړه شیعگان وای وایي د ابوبکر صدیق خلافت او د هغه مړی هغه نه پرېښودو په قبرستان کې لعنت الله علی الکاذبین خدای م کور روان کا وام دې کوم ځای او درز دې کوم ځای خیژي هغه دا اوس ځکه نه بیانوي چې د دوی ښځې خو زموږ د ښځو نه لا بدترې دي نو دوی اوس که داسې ووایي چې فاطمې د شپې جنازې انتخاب ولې وکړو ورته و اے علی شیر خدا زما جنازه د شپې یوسان چې زما په لاش باندې د چا نظر اون لګیږي اے علی زما صادر ستا نه علاوه بل چا لیدلی نه دی اے علی د خدای د رضا د پاره په ما باندې قبر م جوړوه سلی م جوړوه هوار ځمکه را باندې جوړه کا اے بی بی صد پارا وی دی د پارا چی چاہتا پتا انہ لگی چی فاطمہ د بدن اگدو کلندو خبرم چاہتا دا سی نخی منگو تاسی زنانو تا سوال کم یہ زما خویندو یہ زما میندو چی زما بیان سمر اوری
چه دوراره واده دراغه ده زوی واده دراغه نه ده فاطمه سیدت زانتا مخدکا فاطمه واده دلا او عائشه رضی الله عنها ورطوی اختبر آبر اول زنانت چارچا پیر ناستوی خدیجه رضی الله تعالی را خو وفات مورخ پلی حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فاطمه تا سنگار برابر اولو سر کی ورطا گمنز مبارک و حلا او ناگهانی دخلین او خطل فاطمه کاش نن خدیجه جوندهی وی ستاد دی اخیری لورت داغوی ستاد آدواد مراسم بیلی دلوی تبه کتلوی سردار کونین دیوال تا دڈا والدا او دا سی ولار دی اے غیرتی پختونا تزان تمنن عاشق مصطفی وی راشد مصطفی دلور واده دی فاطمه رضی اللہ عنہ ناگهان خلینا الفاظ اوتل اوی جرل مور ورطر حیات شوا عائشه صدیقه رضی اللہ عنہ فوراً ورطا پسر باندی لاس مبارکی خدو یا بچه مخا پکی گا خیر دیز پوی نشم سرداری کونین دیوال تا ولار دی دخل مبارکی نی اختل الخدیجہ مبارک عائشہ صدیقہ ور پسر آوتلا سرداری کونین نی لاسون مبارک تاؤں کرن ورتو اید اللہ حبیبا زپویا نشما زما دخلین خدیجی نم اوتلو خو اید اللہ حبیبا خدیجہ در تو اسم یاد دا ورتو اے حمیرا ولی برات یاد نوی دمکی خلق پکانو وشتلما ستا قوم پکانو وشتلما او خدیجی برات دا صبر خبر کولے خدیجہ خو خدیجہ وا ستڑے براغ لما دا صبر خبری بیرا تک ولی خدیجہ خو خدیجہ لا آگا فاطمہ ودید لا بی بی عائشی توی اے زمان مورے میرا موری دا اے زمان مورے کمی زنانا چی جنج پوشی زمان رازی ناغوی تا او آیا چه فاطمه وی ما بد سار ازاننا یاد مخصوطن تیره کی کورتا بوزی آغا زنان چه رازی سلور وی پینز زنان وی اغوی طول با یو شان تور سادر پسرائی زکا زمان سادرم تور دے زبد دوی منس کی زمان چه دا چاہتا پتا اندرگی چه فاطمه پک کمی اوادا نن زمان دا امت دا زناناو او دا خلا پرے دا باچا سے افتران باچا سے افسنگا چل دے وی قسم دے شادی حال دیر و مرگور رات اول وی ماول دا سے چل دے چی شادی حال کی صلح خرچی کم ز غریب سرے ما او زمان طول رشتہ داران او گواندین غریبانان دی زبا دا خپل گواندی خدا شادی حال ترا گوانم زبا خپل غریب شادی حال ترا گوانم زبا خپل خادی و خوشالی خپل غریبانانو تا جولی کی غرزو ما چی دا غوی پا جولی کی واچوم زما مقصد داوے چی زما غریبانان ما سر پا درستخان سشی راجہ مشی نو عزیزانو درخواست مدادے چی ودون پا شادی حالونو مکوی نا جناوی مناستی او ظلمی مناستی باچا سے سم رخ کولی اخکاری منگ سر ناستی کولی سنت طریقی سر گیرا منگ سر ناستی الحمدللہ خوزے و خبر برک بار بار کم چی اصل اصل بھی اصل سوی خام خوا وی چی سل عدت نوری نو یو پکی دی موری نو دیو که دی فاطمت الزہرا دی مور آغا اثر را روان دی اللہ دی دیو که دا صفت قائم و دائم و ساتی نن زمان موضوع کم دی خبر شوا چی دا اللہ نبا حیا کو اللہ سر بسکو سبا کو یو گیم دی اغیل پب جی گیم وی بلکل کچا وعدہ کرے نظر تر زر توبہ اوباسی پب جی گیم سر پسڑی خضر طلاقی گی او تقی عثمانی سے فتوہ دادا چی دا سڑی دا ایمان نم پسی اوزی نو کچا کتلے بس اتھائب من الزنب کمال لازم بلہو بس زر تر توبی اوباسی گیمون مگو رئی موبیل کا استعمال ہوئی دا بیانات او رئی دا شیخ العربی والعجم مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ لے وڑے وڑے کلپون رازی دا نور علماء کرام رازی بیانات پکے او رئی زنانو تا موبیل دا استعمال دا پارا دا ضرورتنا علاوہ مور کوئی
او تاسو تم سوال کوم کوم زنانه در سره په خطا کې نمبر ملو کو وای رټا وای خلد ماتشا بیا موبایل اونکی او خزرم دا پکار دی ک پر دې موبایل راغه ندا دی وطن وای چې تاسو سلام ده جی خپل نام را تواله تاسو کوم ځای کی جی خلد ماتشا خزی الله د پیغمبر بی بیان ته وای ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض الله د نبی بی بیان ته وای ک سو کوسی ترازی رټ جواب ورکوي نشتا بس پیغمبر علیہ السلام شتا بی بیان ورته سوی نشتا او یا ورته وای دروازه واپس پکانی اولا چې جواب ورته ملو شي زمون خزی کو کی میړه دې دوس بیگ مو تراوست میړه ورته وای تاسو څنګه زا کور دې رخصه او تو رخصه دا سو کور خونه دې چې راغلی مون دا غم دې غم دې و بدبخت خزی الله نه حیا وکا او چې به دکاندار ته ورشي دکانداران دې نه خپه کی چې مولوی په سلام جدي واړول الله چې ورشي ورور دا کپړه راواله ورور دا دا پیزار راواله ورور دا خپه نشي ورور ایت الله اکبر مکو دا خبری پردو خلق سره دا خوږی خوږی خبری خپل خاون سره وکا آخر آقا فرمایي عائشہ صدیقہ و یا رسول اللہ جنت کی بستا گوانڈی سوک ہوئی نبی علیہ السلام فرمائی جنت کی بزما گوانڈی اگا گوانڈی وی چھ دنیا کے خپل بی بی سرا دو خوشحالی زندگی تیرا کڑی وی خزا داغی نرازی وی او دید خزی نرازی وی دید خزی نرازی وی او خزا ندید نرازی وی نو خزو لپکار دادی نبی علیہ السلام فرمائی چھ پکم خزا باندی تکلیف د خاوند په کور کې تیر شي او دې په نارش په تیر کې الله به ورته د بنی اسرائیل د پیغمبر د اویاو کارو د نفلی عبادت او ثواب په عمل نامه کې ولیکي یو زنانه ای سونه معمولی خبر ده یو زنانه زما د امت چې د خپل خاوند سره په فقر کې په غربت کې په تنګسه کې وخت تیروي نو نبی علیه السلام فرمایي دې ته به د بنی اسرائیل د پیغمبر د اویاو کارو د قبول شو عبادت او ثواب ملاویږي یہ زنانو اللہ سرا وعدو کئی چی دا خودے نافرمانی بنکو دا خپل خاون نافرمانی دا دا اللہ نافرمانی دا خودے دی منگو تاسی ٹولتی نا اساتی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درو شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلیم و صلی علی دعاو کلاہ العالمین بلکل زندہ باد شبخیل یورو نمبر یورو خان یو کس اوچت نشو او ما کتن نور برات لل شبخیل دی اللہ منصر طول حرم شریف تبوت لے کی دل تا دشمنی دیر زیتی دی اللہ دی دا طولو دا چاچ دشمنی دی اللہ دی پا محبت بدلی کی رون دا ارچا خیر غواری خان تاسی تا یو سوال کم که دا خپل زان خیر غواری نه دا بل خیر او غواری دا بل پا خیر کی خپل خیر دی خدایا زمان درون دا وگون تو پا کون اخکتا کی اللہ خدایا لا سنی اللہ پا تسپو خیستا کی پا کتاب اللہ راغستوی خیستا کی دشمنی نی پا دوستو بدلی کی اللہ دا چا بچی نی صالح بچی ور کی اللہ من پا یونی ز پا یونی تراغلی چې د سادات او وعده دی که خدای بیگا ته د آقا مبارک ملاقات را نصیب کی څه پته لګي الہ العالمین د محبوب ملاقات را نصیب کی الله زمونږ دا بچي الله زمونږ د دغه بچي سره چې کومه زندگی د وسر روانه شو یا الله دا د هر قسمه کوډ او سحر جادو بد نظرونه محفوظ او ساتي الله زما د دې بچي او زما د دې بچي په منځ کې الله د محبت فضا داسې جوړه کا کوم چې د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم او دا غید بی بیانو تر منزوا الہ العالمین دا چا بچنی صالحہ بچور کی دا چا وی تین ایکان صالحانو گرزے منگا خدایا دا خبر مازان تا اکڑے اللہ کا مانس گناہ کی گی پترہ تا لگی نا خدایا زما گناہونا معاف کا او یا اللہ دا دے ٹول گناہونا معاف کا خدایا دا خپل دوستان جوڑ کا یا اللہ دا ٹول خدایا بیگا تشپا کی چی کمی عمر گرے پا کم گناہ کی مبتلا دے خدایا اینی مشپے را پاس دے او زانتے اللہ وہ جڑا وا خدایا دا دیو دا نم دا گناہ گارانو نا یا اللہ پا
پخپل پیرس د نیکانو کې اولی کې الله مون غیبت کو دا غیبت مون تاړو ګنا نه ښکاری او دومره بدرنګ ګنا ده خدای مون د غیبت نه اوساتی یو د چا عیبونه مګوري دکې دا عیب ده او دکې دا عیب ده د هر چا ښه صفت بیانوي الحمدلله قسم دې زما چې مړه مقتدی نه زده غوي ذکر کوم او چې ژوندې مې الحمدلله سي ښه صفت کوم بعضې ملګري مونږ کې تیز دي مقتدیانو کې زه هم دا تیزي م ښه صفت دی مړه دا عمري صفت دی ما له دا نه ښکاري زه هم د دې عیب خلقو ته بیانوي ځان له وګوره عبدالمتینه د ګناه نه ډکي نو الله دې مونږ او تاسې ټولو ته د توبې توفیق راکړي الله دې زمونږ د دې صدقې ثواب د باچا صاحب والدین کریمین وفات شوي دي الله دې د هغوی په قبرونو باندې انوار را اووري د دوی او زمونږ د ټولو مشران چې څومره وفات شوي سادات چې څومره خاندان د علي کرم الله وجهو نه را روان دی الله د ټولو دې خاندان ته د دې صدقې ثواب ورسي الله د تمامو صحابه کرامو روحونو ته ثواب ورسي الله د اهل بیت مبارکو روحونو ته ثواب ورسي الله د دوی او زمونږ دا تعلق د خپل رضا وګرځي ډېر ښکلی وعده دی الله دې په بادشاہ صاحب خوشحاله کړي اوس ورته څه کوم چې بادشاہ صاحب الحمدلله چې خپل خاندان کې الله درکړه شکر دی الحمدلله دا خاندان قسم دې زما ډېر خوښ دی ما علي صاحب خوب کې ولیدو علي کرم الله وجهه بادر بابا کې مشکو زه خدا سي ملایم ګرځم راګرځم ډېر هلته مې خوب کې علي صاحب ولیدل ډېر خوشحاله شوم خوب نه بیانوم بس نو غرض مې دا دی چې شکر الحمدلله دا د خدای احسان دی چې سیده د سید په قسمت کې شوه الله دې دواړه جهانه ښایسته کړي الله دې ورباندې باچا صاحبان او ټول خاندان خوشحاله کړي د دوی او زمونږ په ژوند کې دې الله ستاسې ټولو سره خیر او برکت سره سره عمري او حجونه نصیبه وګرځي الله دې زمونږ استاد دا تعلق هغه دی ګورې ښه زه د مال نه متاثره کوم زه لیونی سړی زه خپله غورځوم نو مال لا پکې چا راوستی خو دا د جانان د کلي نسبت دی دا مې د آقا نوسی دی او قسم دی ما دا شاګرد دی دا باچا صاحب او رشتہ دار مې دی اوس زما بوټونه برابر وو مال زما بوټونه مه برابر وو لاس به ورته نه وړي د دې بچی دی والله کې زه پرېدم پیزار ته زه وایم ستاسې پیزار به مونږ سینې سره نیسو من بساس پہ ہزار نیسو اللہ دے منگ تا ادب را نصیب کی نن قصب دے ادب ختم دے دی وجن خم تو آن قبلی کی اللہ منگ تا ادب والا زندگی را نصیب کی نو دوی سر زما دا نبی علیہ السلام دا خاندان نسبت دے خان دا غلا نیم اشپا دا زبا طول اشپا اللہ تا جارم خوش آلائیم چو خدای شکر دے چو دا اولاد رسول پا خادی دے راوستم خدای پا حرم شریف کی منگ طولی اوزے کی اس را روانم چا مدینہ منورہ کی خوب کے بہترین خوبی لی دلو خوب را تا بیان کو خدای دې زمونږ استاد سره د آقا سره مینه نصیب کی مدرسې له زمونږ دعا وکي سم اخلاص سره دعا وکي سیدان ډیر دي خدای زمونږ د مدرسې نوم دې جامعه محمدیه د آقا په نوم ده او د مسجد نامه ده مسجد رحمت للعالمین خدای د پاکو نیکانو شریفو خیستو خلق و مال پکی قبول کی اللہ دو سد خورو مال نم پٹ او سات اللہ یا اللہ دریا کارو خلق نم پٹ او سات اللہ خدا زمون جامعی تا دا عاشقانو مال قبول کا اللہ دا عاشقانو مال قبول کا اللہ دا عاشقانو مال قبول کا مدرسم و آباد کا مدرسم و قبول کا طالبان مو ٹول نیکان صالحان کا مدرسین و منٹولو کی اخلاص پیدا کا او اللہ زما دا جامعی اراکین بعض خادمان مادا سی لیدلی خدای قسم دے چې اغوی تا لیلی اولیاء دستربندی کری اغوی مرگورو تا زکل کلویم ویم خدای شکری ادا کا شکر دے الحمدللہ چې خدای دے لوی اولیاء د لاس پټکی درته نصیب کو نو تاسې له همدا درخواست کوم زموږ مدرسه په چانده نه ښایسته کیږي داسې دعا ورته وغواړئ الله په خپل د عشق په رنګ باندې رنګ کا د محبوب په عشق رنګ کا خدای عالی شان او مقبوله مدرسه وګرځوه ما پکې اوس د احادیث مبارکه او یو کتاب غټه دوره کې شروع کو یا الله خدای ما دریا نه وساته تکبر نه وساته بیانات مې دی الله دا آقا خبری دی اللہ خدای ما ته صحیح ترجمه توفیق را نصیب کا صحیح تشریح توفیق را نصیب کا ما د بی ادبی نه اوساتا سترګې مې د بی ادبی نه اوساتا جبه مې د بی ادب کلمات نه اوساتا د دوی او زمونږ د ټولو کامل ایمان نصیب کا امین او خدای موږ له توبې توفیق را نصیب کا بسرونو ار سره ځان سره اوس نه وای خدای ما یو ګناه کړی دا
داغي گنان زما توبا زان سر توبی اوباسي خدایا زمون د ټولو په وخت زن کدن کی دا کلمه نصیب کی ټولو وای لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه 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 وأزواجه وذرياته أجمعين الطيبين الطاهرين اللهم صل وسلم على النبي الأمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه